اغم خلاصہ راویشتلا چې دا مثالونه بتانا ایری یا بیادی خو خلاصہ ادادا چې فالدین کله داخل فی العبادت، پورا دین داخل دے پا مفہوم دے عبادت کے، پورا جن دا دین اسلام مطابق تیرول دا دا اللہ عبادت دے. بیا دا دی قسمون دی عبادات محضوی، بعض معاملاتی اغزان لقود تقریب. خود دی پورا دین اسلام مطابق جن تیرول با عبادت دا رب علا گرزی چی دیکھ یو شرط موجود کنی بیا با عبادت نہیں. دیر مشرکان دی مزنہ کئی، دیر غلط خلق دے او آغا شراب نس کی، ناسی پا کیوں مشتا نو فرق سد نو دا لغوی معنی چی تاسو ازدہ کرے دا نا دے کی پورا معنویت دے چی غایت الخضوع والتذلل. دے سادہ و الفاظوں کے مطلب دا دے دے غایت الخضوع والتذلل کہ دا احساس او دا اعتقاد او یقین او احساس دل و دماغ بنی حاوی کہ زد اللہ پا مقابلہ کی عاجزم او عاجز معمولی نیمہ دیر زیاد عاجزم، دمرا عاجزم چی دلینا دکم تصور بیان نشی کے بے بسائم، بے کسائم، فقیرم، ناتوانم، پخپلا نہ پیدا شیم او نہ پخپلا مڑکے دے ہم نشم تر سوچ خدے میں نہ وجنی. بلکہ نفس او چې د چا ز عبادت کوما، د چا ته سجده لګوما، رکوع کوما، د چا په نوم منښت ورکوما، د چا نه غیبي مدد غواړما، د چا په قانون په عدالت کې فیصلې کوما، د چا په قانون مطابق اسمبلی چلوما، د چا د قانون مطابق حکومت چلوما، د چا د شریعت مطابق د جماعت دا نظام چلوما، آغا د ټولو نه لوی دی. اللہ اکبر. د ټولو آغا غنی دی، آغا دمرا بلند و بالا دی چې مونږ د هغې د بلندۍ تصور کولی نشو. دمرا اوچت دی، مثال نشته چې مونږ یې پیش کړو چې دمرا اوچت دی لکه فلانې، مثال خو شته نه، لیس کمثله شیء. نو د الله د کبریایۍ، د الله د عظمت دل و دماغ باندې حاوی او خپل ناتوانی اور فقیری په دل دماغ باندې حاوی د دې احساس او د عقیدې د لاندې که موږ کوي نو هم عبادت دی، او که د موږ نه بهر د الله د حکم تعمیل کوي نو هم د الله عبادت دی. ځکه چې عبادت پرستش ته هم وایي، عبادت بندګۍ ته هم وایي، عبادت د اطاعت په معنا راغلی دی په قرآن کریم کې. نو ځکه شیخ الاسلام وایي چې فالدین کله داخل فی العبادت ولا نم شریکئی ما سره سشے، نہ په حکم تکوینی کے او نہ په حکم تشریعی کے، نہ په کار سازی کے او نہ په قانون سازی کے. سوا زمانہ بلچا تبا د غیبی طاقت مالک نہ وئی، او سوا زمانہ بلچا تبا دا حق نہ ورکئی چاہت حلال و حرام نظام و خئی. نہ بشرک کئی پہ حکم تکوینی کے اور نہ بشرک کئی پہ حکم تشریعی کے. سوچ دا اللہ دا حق دے کہ سجدہ با اللہ تک ذکر غایت الخضوع والتذلل دے. لعن اللہ اليہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجد یحذر ما صنعوا. دا صحیح بخاری حدیث. لعنتیان دی یہودیان و عیسائیان پا دین وجہ چی دا پیغمبرانو و دا نیکان و قبرونو تا سجدے کری، دا ہم عبادت دا غیر اللہ یکن لعنتیان شو. نبی علیہ الصلاة والسلام نسوالو شو اینحلی بعضنا بعضا، پا سنن ترمذی کی حدیث دے کتاب الاستیزان کے.
آیا مونږ به سلام کوو نو یو بل ته به ټیټېږو د تعظیم دپاره وی نه. حال دا دی چې ضروري نه ده چې یو سړی ټیټ شي نو د هغه عقیده مشرکانه وي او چا ته ټیټېږي نو هغه ته جوړ کارساز او حاجت روا وایي. خو دا عمل د شرک دی. که ستا عقیده مشرکانه نه ومي خو دا عمل د مشرکانه او که عقیده وي نو بیا خو یو ظاهره شرک اعتقادي که نه نو عملي خو بدی دی نه نه به ټیټېږي. وی مصافحه به کوو وی ها کوئ او سجده خو خیر خود. نو دقسې د الله حق دی چې ته به د دنیا نظام هم د قرآن و سنت مطابق چلئ، حکومت نظام به هم د قرآن و سنت مطابق چلئ. نو غیر اسلامی نظام چلول هم شرک دی او غیر اللہ نه مدد غیبی مدد غیبی دا هم شرک دی او غیر اللہ ته سجده هم شرک دی. غیر اللہ په نوم منښت ورکول هم شرک دی. هغه د شرک ځان له مضمون هغه تاسو زده کړی دی او دا بل شرک هم تاسو زده کړی دی د ترغیب دپاره. دا نه چې یوازې ما زده کړی دی. څوک چې توحید و سنت بیان کوي نو هغه ظاهره ده چې قرآن و حدیث کې دا خبرې دي. موږ هم د قرآن و حدیث نه زده کړي دي. خدا دې چې موضوع وي نو سړی په هغه موضوع خبره کوي او بیا وایي چې داسې خلافت قائم شي چې پکې دا توحید غالبي او امن قائمي او دل مضبوطی. نو څوک چې د دې خلافت ناشکری کوي، د دې سیاست ناشکری کوي، کفران نعمت کوي، دا هغه خلاف کوي، دا هغه نه بغاوت کوي، نو دا فاسق دی، دا باغی نافرمانه دی. دا خو د خدای رحمت دی داسې خلافت و دی د هغه نه خلاف کوي. لکه کومو باغیانو د ابن سبا ډله وه حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ شہید کو نو آغی ډېر لوی کفران نعمت وکړو، لوی کفران نعمت او دارنګې دا نور چې هر څوک داسې حکومت قائم شي هغې ته څوک رسېدی نه شي. خو د خپل درجې مطابق چې څوک داسې خلافت قائمي نو کفران نعمت به نه کوي، د هغه به لاس مضبوط. بس دقه اسلامي سیاست ته خلافت وایي. د دې تعریف دا د شرح عقائد خو زمونږ دا درسی کتاب دی کنه او شرح المقاصد هم د دې شرح عقائد د مصنف کتاب دی او د دوو یو مصنف دی خو شرح المقاصد لږ مفصل دی او شرح العقائد لږ مختصر. په هغې کې د امامت بحث تاسو به یقینا لوستی وي، څه داسې نه چې ناشنا خبره. او دارنګې د هغې شرح مقاصد په حواله ابن عابدین شامی هم بباب امامت کی دا عبارت عمدہ غشر مقاصد عبارت تک نقل کرے. یعنی مطلب زما دا چې سناشنا خبر نه ده، دغه فقه کتابونه لیکلي چې هي ریاست عامة فی الدین والدنیا خلافتا او په یو ځای کې نیابتا عن النبی صلی الله علیه وسلم. او بل کتاب کې بغا الفاظ و فرق بری خو مضمون دا ده. خلافت هغه عمومی حکومت دی، عمومی قید دې لپاره کې خودو چې یو خو په دې مدرسه باندې د مدرسې څوک منتظمي خو د هغه حکومتي یا کور کې چې څوک مشر وي د هغه حکومتي، خو هغه ته بیا ریاست نه وایي، یعنی حکومت نه وایي چې چاته بیا د حدود و قصاص او د شریعت د نفاذ هغه اختیارات حاصلي ولایت عامه ځکه قید کې خو په دین او دنیا دواړو کې د دین نفاذ به کوي د دنیا د اصلاح دپاره، د خلقو دنیوي ضروریات به هم پوره کوي او دینی غلبه خو اصل مقصد دی. خو په طریقه د نیابت سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم. اوس د دې تعریف که سړی ساده ټکو کې په عوامي ژبه کې خلاصه بیان کړي نو زما په خیال داسې راځي چې کوم یو حکومت کہ دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر طریقہ بنے کی گئی آگے تا خلافت وئی اور آگے تا اسلامی حکومت وئی اور آگے تا شرعی سیاست وئی آگے تا اسلامی امارت وئی. صحیح نم خو خلافت نے خدا نورم سے گناہ ندا خود پر طریقہ دا رسول اللہ. امامت صغرا دا مانزر امامت کے پر طریقہ دا پیغمبری دا اسلامی امامت دے بمانزر کے
او امامت کبرا چې د ټول ملک حکومت ده دا هم چې طریقه د پیغمبر بنی وی نو اسلامی امامت ده او اسلامی سیاست ده رو دقه معنا